د ماخام د مونز طریقه د ماخام د مونز 15 رکعتونه دي او دغه 15 کې اولنی درې چې دي دا فرض دي اخیرنی دوه چې دي دا سنت دي اولنی چې کوم درې فرض دي پدې کې دا اولنی دوه چې کوم رکعتونه دي دا ډک دي اخیرنی یو رکعت چې دي دا تش دي ډک هغه رکعتونه دي چې په هغه کې به صورت ویلې کېږي او تش هغه رکعتونه دي چې په هغه کې صورت نشته ول ضالین پورې بو وای بس بیا به رکوع ته ځي دین پس چې کوم دوه رکعتونه دي کله چې مونږ سلام واړو دا غین بس بیا دوه رکعت نور چې دی هغه سنت دی او دغه سنت چې دی دا هم ډک دی په دې کې به مونږه سورتونه وایو یعنی د ماخام د مونږ 15 رکعت شو اولنی درې چې دی دا فرض شو اخیرنی دوه چې دی دا سنت شو د ماخام د مونږ طریقه د ماخام د مونږ 15 رکعتونه دي او دغه 15 کې اولنی درې چې دی دا فرض دی اخیرنی دوه چې دی دا سنت دی اولنی چې کوم درې فرض دی په دې کې دا اولنی دوغ چې کوم رکعتونه دي دا ډک دي اخیرنی یو رکعت چې دی دا تش دی ډک هغه رکعتونه دي چې په هغه کې به صورت ویلې کېږي او تش هغه رکعتونه دي چې په هغه کې صورت نشته ول ضالین پورې بو وای بس بیا به رکوع ته ځي دین پس چې کوم دوه رکعتونه دي کله چې مونږ سلام واړو دا غین بس بیا دوه رکعت نور چې دی هغه سنت دی او دغه سنت چې دی دا هم ډک دي په دې کې به مونږه صورتونه وایو یعنی د ماخام د مونږ 15 رکعت شو اولنی درې چې دی دا فرض شو اخیرنی دوه چې دی دا سنت شو